سکایپ دا تیره اونۍ د هغې ستونزې پر سمولو بوخته وه چې د سایټ کارکوونکو شکایت ورته کړی و چې مسیجونه یې غلط کس ته لیږدول کېدل. سکایپ وایي دغه ستونزه یوازې لږ شمېر کارکوونکو ته پیدا شوې وه. د ویډیویي تماس د دې شبکې 1500 میلیونو ثبت شوو کارکوونکو ته په پام سره دا شمېر خورا لږ دی. خیر خودی هغه غواړي چې په دې ډول بحث کې شخصي خبرې لیکلې وي. د مایکروسافت شرکت د آفیس یو نوی ډیزاین بازار ته راویست چې د موبایل یا کمپیوټر د سکرین یا شیشې د عادي تماس سره کار کوي، یا په بله معنا د ټچ سکرین وړتیا لري. په دغه نوي ډیزاین کې د ورډ او اکسل پروګرامونه شامل دي. دا نوی ډیزاین به چې آفیس 2013 یې بولي یوازې په ونډوز 7 او راتلونکي ونډوز 8 کې کار وکړي. په دې نوي ډیزاین کې نوی پرمختګ دا دی چې د ویډیویي تماس شبکه سکایپ د ایمیل کولو په پروګرام اوټلک کې ځای شوې ده. د دې تر څنګ به نوی ډیزاین په موبایلونو کې هم کار وکړي. د نوي اداري مشر یا مشر لپاره د یاهو لټون تمام شو. هو، مریسا میئر هغه 30 کلنه مینډواره مور ده چې د یاهو د CEO یا اداري مشر دندې ته دغه کمپنۍ غوره کړې ده. میرمن میئر تر دې وړاندې د ګوګل کمپنۍ یو لوړ پوړي چارواکې او وینده وه. او د ګوګل نقشې هوډ او تلاش دغه کمپنۍ انتارکتیکا ته بیولې. دې کمپنۍ د 13مې پیړۍ د انګلو آیرلندي قطب څیړونکي سر ارنست شکلټن او رابرټ فالکن سکاټ د هغه خیمې عکسونه پر انټرنټ خپاره کړي دي چې دغو دواړو قطب څیړونکو پکې یوه پیړۍ وړاندې شپې کړې وې. دغو دوو قطب څیړونکو دغه خیمې هغه وخت جوړې کړې وې چې غوښتل یې جنوبي قطب ته ولاړ شي.